تواته نیوز ترنوکتونکو تاسو ته د وخت بریکینګ نیوز درکو د خیبر پختونخوا په دوو بیلابیلو زلو کې تر هغه ورو حمله کړې دي چې پکې یو پولیس اہلکار او یو ولسی وګړې شهیدان شوی دی د زریو وینا له چې د خیبر پختونخوا قبیلی سیمه جنوبي وزیرستان په اعظم ورسک سیمه کې د ارمی پبلک سکول کې د یو مې والدين د استوره روان وا چې پکې باندې طرحګرو د ځی کړې دی د پاک ارمی یو سل درې در شوینګ په اهلکارو باندې تره گرو په جنوبی وزیرستان کې اعظم مرسک سیمه کې پاغي باندې د غډز شوې دي چې پکې یو تن چې د ولسی وګړې مستا خانغه په دغه پیخه کې وجل شوې ده تره گرو په دزوباني وجل شوې د دې ترڅنګ اټلادات چې یو سکیورټي الیکار چې کم د اف سي الیکار دغه په دغه حمله کې سخ جو بل شوې ده چې د علاج لپاره هغه هسپتال ته وړلې شوې هم د شانتي کې چې کم په حمله کې وجل شوې تند دغه کړوم اسپیټال ته رسول شوې ده د زریو وینا د چې د پدغه دستور کې د موجوده الیکار لوري فوري کاروایي شوې ده او پدغه دستوره باندې حمله ناکام کړې شوې ده خو په هر حال په دغه حمله کې یو تنچ دی هغه په وجل شوې ده سای ور کړې ده او ایف سی او ال کار پکې زخمی شوې هم ده په دغه دستور باندې د حملې زمواري چې دغه ټي ټي پی په غاړه اخستې ده هم دغه شانتۍ د خیبر پختونخوا په مردان سیمکه د کاټلنګ د بایزو چکم غونډي چوکې د نوالتکه هم تر هغه رو پاغي باندې هم د زی کړې دی چ پکې اطلاع د یو پولیس ایليکار پکې ډمبه سخ جو بلشو ورستاغه هم سا ور کړی دا دغه پیخ ورستا سیمه ته په ګنډ شمیر کې پولیس ایليکار رسیدلې د ټوله علاقې په ولق کې غستې د سرچپريشنې هم شروع کړي د خو پکې تر دې مال د کمی গ্রেফতারای اطلاع نه د تر لاسه شوی د دې سره سره نن چې د خیبر پختونخوا په 400 ځله کې هم د وسلهوالو په دزوباندي یو پولیس ایليکار وجل شو او د کمزې موارچ ټي ټي تی پی په غاړه اخستې ده د نور معلوماتو اپډیټس لپاره د وهدت نیوز سره وشه